دا ټول مشرانو ډیره زیاته مننه کوم چې په یو وینا باندې راغلم موږ له دومره عزت راکو ولې چې در چا مصروفیات شته بیا د مفتي صاحب ډیره مننه کوم د همایون صاحب یا سر حیات صاحب مظهر مولانا صاحب جلیل قاری صاحب د ټولو مننه کوم چې دلته راغلم موږ له عزت راکو په هر علاقه کې په هر محله کې موږ ویډیوګانې مکته ټول نازمان خپلو کې ناست شوي دي او ځکه چې په هر محله کې دوه درې نازمان ولاړ دي او دغه یو ضرور والی لاس یو بل ورکړی دی چې یار سیاست په کېږي ګټې و تاوان نه به هم کېږي نو ورورولي به پرې نه خرابوو او دلته کې داسې خاص څه نو شوی چې دوی چې د ملګرو سوچ وم خو بیا هم پکې زه مخکې شوم میزه داسې که څوک یو بل پسې خبرې کوي لږ داسې لږ ډېر اختلافات یا به هم ختم شي ولی چې ټول خدمت له ولاړ دي نو چې خدمت له ولاړ دي نو بیا جګړو ته یو بل پسې خبرو ته څه ضرورت دی نو هر سړي لکه په بینر باندې دغه لیکلي چې سیاست نه او خدمت نو خدمت خو لکه د کلي ډېر خدمتونه دي نو دغه لس کسان زما خیال له کنډیډیټ دي ټوټله غټ سټه واړه سټه زه مجدي لس واړه راووتو دومره همت یې وکړو خدمت دپاره نو بس ټیک ته ګټ او بیلت پکې شته خو زه مجدي الرډي راوتي د خدمت نو بس چې خدمت وکړي کچا بیل ودا کو وی گټل چې خدمت کی جدل ته یو وادو کی یو وه دو کی کم سړی بیل ودا بدل ته موږ سره خدمت کوي هر میټینګ کی هر یو مسله کی موږ سره ولاړی ولې چې راوتی خو گټو بیلات لنی دي ته گټو بیلات لنی خو راوتی دلته مهنت لې نو بس چې خدمت کین نو بس بیا سم خدمت پکار دی نه هر خاندان نه پکې سړی ولاړ دی خو مضبوط محلم دا او کدا غسو شنو زموږ د کلی یو نامون پوچته شو کارونه هم پکې وشي خو چې ټول دغسې په مینو په اتفاق ودرېږي او دا څومره لس کنډیډیټ دي چې هر یو کار کېږي چې د دوی په مشوره کېږي دا ګټه او تاوان به یو سیټ ته کو دی ځله بس الیکشن خو به کېږي خو زه یم که هر چا وګټله خدمت په ورسره ټول په شریکه کوي زما خپله رایه ده که نه خدای دې کړي چې شاه نواز صاحب وګټله دا لس واړه کنډیډیټ په شریکه دلته کې کېني یو ځای کې او مشوره به کوي چې د کلي له دا شی په کار دی دا کوو نو ټول به مشوره کوي دا نه چې شاه نواز صاحب ګټی به شاه نواز صاحب به فیصله کوي او فیصله به ټول په شریکه کوي لکه یو مشوره به اخلي هغه چې کوم بل پاس شو په سبا دا کار وشي عوامو ته د ښکارې شي چې یاره دا پلان کې کار وشو د دې لپاره دومره فنډ راغو دومره مونږ ولګولو نو هیڅ قسمه مسله به زموږ په کلي کې نه د عوامو یو نه به د کنډیډیټ وي او را روان ځل زه یم چې دوی په خپله خلکو ته ووایي چې د خاندان نه یو یو سړی مونږ له راکوي د خدمت دپاره دا نه چې مقابلو دپاره خدمت دپاره نو زه وایم چې زموږ کلی به په خطر کې وي خو چې دغسې کوي د کلي خدمت خو زما په خیال چې دغه دی چې د جومات د مدرسې آبادېدو خسته کېدو جوړول دغه زمیواري ده دا زمیواري خو زما خیال ټول ملګري لي د لارو کوڅو جوړېدو غټېدو خسته کېدو دا هم ټول ملګري لي یا دغسې د چرس پوډرو ختمېدو سکلو والا ختمولو خرڅولو والا دا هم ټول زمیواري لي دغه خدمت دی که نه یو غریب کړه مړی شو د هغې خدمت کول له هغې سره ناسته د هغې سره د پیسو د دغه منډه تړله دغه مر سړی کوي د بجلی د ګیس غټه مسله دا هم ټول پکې فکرمند دي جوړه جرګم وي نو زه دا لس کسان یو سړي ته کینو که ډېره غټه هم دښمني دي ته انکار نه شي کولی ټول به په شریکه ځي نو زه وایم هر یو کار کېږي خو که دغسې یو عهد یو واده موږ سره هم کوي خپل ځان سره هم کوي نو انشاءالله چې هیڅ قسمه مقابله و هغه نشته دی بیا موږ ته نو دغسې که یو واده ته تیار یي عالمان هم ناست دي مفتیان هم ناست دي دغسې یو واده دلته کې وکوي په دې میدان په دې ویډیو کې چې یاره مونږ خدمت له راوتي مونږ مقابلو له نه یو راوتي او خدمت خو دغه دی چې دا کم خلک وایي نو په دوه قصه خو نه کېږي که شاه نواز صاحب وګټه په یوازې دې خدمت کولی شي خو چې دا لس کسان ورسره خدمت وکړي که نه نو زه وایم که دغه باندې متفق یي عالمان مفتیان شته یو دلته کې به یو واده بالکل ټول ملګري وکړي قرآن مجیدونه هم شته یو قسم به دلته مونږ سره وکړي چې یاره مونږ خدمت کوو نو بیا مونږ هم ورسره ښه ډاډه منډه وو ځکه چې ځاني چا سره مونږ منډې نه وو مونږ د کلي خپله رایه مې د خپله رایه بر سړی ورکړي ځکه چې ذاتي منډې چا سره نه وو مونږ د کلي خوند دپاره ګرځو د کلي د عزت دپاره ګرځو نو که یو سړی وګټي ځان له کارونه خپل خاندان له نو هغه سره زمونږ څه شو هېڅ هم نه کېږي دې نه مخکې هم دغسې شوي دي نو دې ځل د خیر دی په مشوره باندې کار وکړي د هرې محکمې خلک دي پکې نو انشاءالله ښه مشوره به پکې کېږي او هغې نه پس دې بل پاس کېږي هغسې کار دې کېږي او انشاءالله چې کوم اتفاق دی انشاءالله وي به ورورولي په دې څوک نه خرابوي په دې اوټونو موټونو باندې او دغسې خیر دی ټول ملګري خپله خپله رایه ورکړي.